په دې کارخانه کې موږ یو ډبر تیارو، هغه ته ویل کېږي ټربټین. دا ډبر چې کومه ده، دا همیشه په دیوالی کې لګیږي. د دې خوبصورتي سده دا په دیوالی کې ده، او د دې خوبی دا ده چې دا ډبر ساوند پروف ته سټینس پر دیواله باندې ولګي، ده هغه کور هغه مکان ته دننه اواز د دباندې اوازونه نه لګي. او دا کم سي د شاوخوا سیمې دي، خاص کر پنجاب یا سندھ په دغه کې نمی ډیره ده. دا سټیم پر دیواله باندې ډبره ولګیږي، دا دیوال څخه منمی ده، دا نمی هم د باندې پاس دا دې خوبی ده. او دغه سره سات سات دې بل دا خوبی ده چې دا سټیم پر دیواله دی وار ولګوله، بیا ګر عمر دپاره نه تازه خنه کلر غواړي، نه بله ډبره غواړي، نه بل کار غواړي. تقریبا د ورځې دلته موږ 50 ټنه سلوش ټنه دا موږ کاټو په دې موږ سره تقریبا اوه ټنه دا مشینګرۍ سره دي چې دا موږ کوم دغه ډبره په کاټو یو. فلټل ځکه ورته په دې ډبرې کې چیکشنی سوراخونه دي، دا ډېره قیمتي ډبره ده. دا ډبره مخکې اټلي، ترکی او ایران کې ولا، اوس لدا 2010 لخه دا په لورلای کې، ان په پاکستان کې په لورلای کې دا ډبره دریافت شوې ده.